السلام علیکم چیئرمین صاحب. سلام اے دا خدا بندہ تو دل تنا صاحب سابق نمائندگان لگی دی سوک چکم دین سولر تقسیم ای سوک گروڈو نے ابتتا گانے کے تا سدل تنا سے وینو تا سو بولتے لیے کنا سر سی شی ابتتا بم کرے وے گرا سم نظر دے یار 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 سلیمان دا خط مشی کو تے دین نمائندہ نہیں لاش ناراض پول پتا موکا او دا جلا وں چکم روڈ سو سد دین دد مپتا او کا دام بکیلان او کوے ایئرپورٹ بجوڑوں باہر تحصیل مانی ہے دیم پکی ہوئے قربانے چاروی بخل کو لے فری اور کومہ ملان خود سے ہر جنی کا خدا سے ران سیریس موڈ تراکم ملان خلق کی او دا پیتی کٹ کی گی او دا کو کی گی او دا درخواستوں نے راڑے دا تش رانی تش فیک تا اس منگ منگ بے وقوف سازی کنا میڈیا دور تو گورا گورا سلیمان دا نگران حکومت نم سبا نگران حکومت او دا نگران حکومت کار چکم دے کنا آغا کام چکم گورننس تے انتظامی امور دی آغی ریگولر بیس مانے داغی چلا گول دی انتظامی امور او داغی نلاو داغی مین کار چکم دے آغا صاف و شپاپ الیکشن دے نقاد دے نور نل ترقی کار چکا والے نین دا دیو دا دا میگا پروجیکٹ سر چکار شتا گورا سلیمانا دا نگران منسٹر یا پس پارش برتی شوئے یا په ډیرو پیسو برتی شوی عام طور ټول بنګان حکومتونو کې دا کاری دلته چې بنګان حکومت ته سوره مشرانو مازی کینی او لا شي باید ځوان خلک به وقفه جوړه نه لایقو نه نه ګران منیسټر چې کوم اختیارات دی هغه د اسسټنټ کمیشنر ان کمیشنر نام کم دی نه ګران حکومت همشه بیوروکراسي چلای او بیوروکراسي هغه فیصلې کوي چې هغه نه کم تیر الیکټډ کابینټ الیکټډ حکومت دی هغه کابینټ چې کوم ډیسیژن اغستی هغه ډیسیژن مخکې وړي کم زمانہ کے پراتے جی مطلب نگران حکومت تک روز شران عباس اعتراضی اعلیٰ دام منظور شو نگران حکومت را اعلیٰ دائم منظور کو دائم خلق رب سے خان خلق ہے نگران حکومت نہیں سکھا دوست اور تاخت تک ماں پہ ایڈوانس کی ہوتی تھی تا شیخ والے بلم شیخ والے بلم شیخ والے